روره مخکې په تروړه ما د ورځې شل دیش پرچون کې خرڅولې اوس دوه تروړې صرف خرڅوم په پرچون کې کیلو وړو نیم کیلو وړو دوه کیلو وړو چې تکړه وي کوم هغه پنځه کیلو وړه اخلي دا انصاف دی 2500 روپۍ تروړه ده هم میلاویږي نه په بازار کې پای باندې تروړه وه نو د کراچۍ نه هم جلوس را روان شوی او د پېښور نه هم تلو د مینګای مارچ اوس هغه مسلمانان کوم ځای ته لاړل په بازار کې خو په 2500 روپۍ تروړه ده نو دا خره چې دا رزق د خدای په لاس کې دی کنه حکمرانان چې څومره دی خو کوشش کوي چې دا ټول دینار مړو کړو خو دا شکر دی چې دا د رزق د خدای په لاس کې دی نو خدای پاک څنګه سه بندوبست کوي او دا هم په دې ملک مسلمانانه او موږ هغه خلک اوس هم شته خو هیته سیټونه میلاو شول کرسۍ ورته میلاو شي اوس هغه په پاران دي اوس که دل کیږي نو ما او تا او بل غریب دغه کی دل غریب دی ملا دی غریب ما ته شولا په چغو ملا ما ته شوا په غړو ملا ما ته شوا په چینای ملا ما ته شوا په چاه ملا ما ته شوا په مزدورای ملا ما ته شوا جی نو بس دغه دغه چې ان شاء الله د دې تاسو کار چې مخکې رسوم نغې دلته کې دی چې حکومت ته پکار دی حکومت ته پکار دی نو حکمرانان دې لپاره خو نه راځي هغه د عوام غم دی کوي پوه شي هغه خپل غم کوي که د عوام غم دی عوامو دپاره پکې یو هم نشته دی پوه شي دا زموږ هسې چینجی دی چې فلانې ښه دی ډنګلی نه دی خو ښه پکې دا ټول دی د ډبي بوټان دي پوه شي او بس خپل کوشش خپله کوي خپل سر ته ده چې چا څوکړ خپله به وي پوه شوې دلته کې خلک اغلاګانو ته جوړ کړل دغه ته جوړ کړل نو اغلاګر چې کوم دي نو ته لاک مال یو غریب ولګي چې نه هر شي نو بل غریب ورور اوشو کوي هغه چې څه دغه وي هغه ته نه والي په کار په دې غټو خلکو باندې ویر شي چې دوی ترې داسې به ته جوړ هم شي او لوګون ته به هغه ته احساس هم وشي چې هلکه دی خو ګوره چک هم لګوي نو بیا به لوګون ته خیال کوي ګزاره به کوي 2500 روپۍ شوه 2500 روپۍ شوه غریبانان خو دلته راځي وړو وړي هغه یو یو کیلو دوه دوه کیلو وړو وړي نو قسم په خدای دی چې مونږ په خپله ګټه کې چې کله به دا مونږ په 700 روپۍ خرڅوله مونږ به پکې 20 او 30 روپۍ ګټلې اوس په 2500 روپۍ ده او مغه 20 او 30 دي پکې